وعليكم السلام. شو لسه بتصير علي؟ انا لازم اشرب مناتي يا بس بالبوس. خذي وكلتي. انا وعدني كلي من مزبا مدر بس اتشي وفراتيرا وليني اسا مالا پا وعده سكي وعده غزان لغمني او ما سر استا غمني زكا چه ده مور و ده پلار مرگ نپس تا با دي دنیا کی زمان سیوا سوگ دي او چه زم ده نپردشم نستا بسکی گی لالا تاس یاره که ما تا نسوگم نشو چه ده کولی سریسا تدیر وڑو که تا ده ندر سمارا جینا که نه دی معلومی بابا ده ده دورز گی کبزه گی بیوستا سکی گی زمادار مانده چه پا تا دیر سبق ہوئی مولوی افسر ده نجور کما انشاءاللہ لالا اس تا دار مان بزو ضرور پورا کونگا لالا ارسوس بندی دو که لگو اخی بزو ورزم ها مولان داسی چلو که کنا ما سر داسی گر ختم دی کنا نا پیسی در کما دا سبا کی تو اخلا او دا نیپاکی باتو چکم دی مالا بسی گر چوڑی خا خزانه او دا سیگرټ بدرانی ورځ ضرور جدا کړئ بس دا سیگرټ نور پرېږده د خپل صحت فکر وکړه سره سبدي سیگرټ او غزل ژوند نه ما چې سیگرټ ولس کم نو په بدن مې میګیا لګیا کیږي دا سه چلو کړی چې د باندې کې شابه ضرور ورشه او په واپسې کې در سره بیا چې کم نه سیگرټ امراړو په 10 سال له سوال صحیح ده سره سبچی نن ریسس کی کور تمہارا ظفر بلک بن ویخا والله لا خیر خدا او خیر دے ضلع ہشام سر ہسپتال دزم د سینے یسو ڈسٹو ندی دا بڑا لگے دا سینے میں داسی خو گئی ہا لالا دا تو لے کما تے دا سیکرٹ کاری دا تو لے کے سینے کو ستا سینے من قلب کلی بس اے لالا دا سیکرٹ نو پرے دا مالا ستار زلا سور سی وادیا سی اس بس اسولا کے اس سم نشتا دے معمولی شان ڈسٹو ندی دا بڑا لو کیو دارو بڑا کی رو اور مٹلا دا پیسی والا مدی بازار لے ریسرچ کے سوال کور تمہارا دا سید زبا سر اعظم اسپتال دا مخ دی خا سے چکر تلا شو دیر مزبو کی دے سے بچی لگا شا لالا سر شام دی کر ور شا دے سن لے کڑی کنا ہم پوری دی کی بتا رہے لگا ور شام اگر مزا بیرا سی زب پی سب کوئی گم سی پا کلی کلی لیتا را تو آیا کرا نا تا تا ما ویل کنا چی دا سی گرٹ مسکا مالا آغا پیدا دارا تو آیا سبی ماری میدا پا کلی سی پا کلی کلی دی لالا تا جس کینسر جس کینسر دا سی نا دا سینی کینسر دی دی دا تولی لوبا دا سی گرٹ دا سینی در لخات مکل دا تا سوی اوز بس کو لالا الاد بکی او سی گرٹ دی انشاءاللہ نن نبز بزو دے زخر تلا سم نو لم زکہ چما تے دی زور معلوم نو وزامی کے دی زتر ہر سوال دے لالا ما در کے چ سگریٹ مستا پتہ بن منل بس سدے سبجی غلطی دے انسان نے کی جب دے خلا غلطی دے خے بارے انشاءاللہ نن نبز بزو دے زخر دی مال لگو تم نو لما تو قم دے نن نبز بزو سگریٹ پھٹے رس کما سوکھ نہیں ہو پاس میں سوکھ برباد سوکھ رہا لگ جاتے مرو تو نہیں ہو دادا جی سگریٹ اتن تباہ کر جیل تباہ کرنا